دا به اوس کوم درجې کې مسلمانان چې د جنت هره دروازه ورته اواز کوي څومره اعمال به یې راوړي والله که موږ د ځان سره سوچ وکړو کنه چې کومه دروازه به موږ ته اواز کوي نو د خپل ځان حقیقت به راته ښه ښکاره شي که ته وایې چې صدقې والا دروازه نو وګوره څومره صدقې ته ورکوې زه حساب په خپله ولرم که ته وایې روجې والا نو څومره روجې تا نیولي ته نفلي روجې نیسي او که نه نیسي که نه صرف د فرضي ته پروت یو هغې کې هم کمزور یې هغې کې هم جګړې کې پښتانه وایي روجې سر ته وخته ناشنا خبره دی بعضو پکې روجې سر ته کېږي او د طبیعت خراب دی او د سوار نه دی لګولی او د نشه نه ده کړې نو هغه یو میاشتې روجو ته په انتظار هغه هم په دې حال تېرې شي که ته وایې چې مونځ والا دروازه نو د مانځه سره دې څه حال دی په خپله وګوره ځان په څه طریقې ستا مونځ خشوع پکې عجزي پکې جړاګانې شتي ستا په منځه کې ستا په مونځ کې اوږدوالی شتي اوږده اوږده رکعتونه کوې ته د شپې ولاړې ته الله ته چېرته څه حال دی ستا د مانځه یعنې خبره مې دې پورې راواغسته چې هغه به څنګه اوچت مسلمان یو څومره اوچت مسلمان به چې د جنت هره دروازه هغه ته اواز کوي د جنت هره دروازه دغه شان په دې میاشت کې موږ روجې نیسو او روجې نیوه دا یو ډال دی په دې سره به ته بچ کېږي د جهنم نه او د شهواتو نه عبدالله ابن مسعود مشهور حدیث دی امام بخاری امام مسلم راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځوانانو ته څه ووایي من استطاع منکم الباء فلیتزوج په تاسو کې چې د چا د واده طاقت وي نو واده دي وکړي ولې وایي د دې سره د نظر حفاظت هم کېږي او د عورت حفاظت هم کېږي ومن لم یستطع فعلیه بالصوم او څوک چې واده نشي کولی نو څه دې کوي روجې دې نیسي فانه له وجاء دا د ده دپاره د بچ کېدو لار ده د څه نه د شهواتو نه د بچ کېدو لار ده روجې دې نیسي په دې سره به دی د غلطو کارونو نه بچ شي ځکه چې دې سره رګونه تنګ شي او چې رګونه تنګ شي نو شهوت کم شي دغه شان حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي الصوم جنه من عذاب الله د اور نه د بچ کېدو لاره هغه روجه ده یا روجه ډال دی د اور نه بچ کېدو لپاره ډال څه ته وایي په جنګ کې چې سړي ځان سره نیولي ده اوس چې زه پې بچ شمه د تورې د ګزار نه یا د نیزې نه یا د غشي نه نو دغه شان دا روجې یو قسمه ډال دی ته پې ځان د اور نه بچ کولی شي یو روایت کې داسې هم راځي الصوم جنه من النار كجنة أحدكم من القتال وی روجه ستاسو لپاره داسې ډال دی د جهنم نه د بچ کېدو لپاره لکه څنګه چې تاسو یو ډال استعمالوئ په جنګ کې د بچ کېدو لپاره امام نسائی امام احمد امام ابن ماجه او نور د روایتونه راوړي شیخ الباني صحیح کړي دي د دې میاشتې فضیلت ته چې دومره عظیم عبادت پکې موږ کوو په دې میاشت کې موږ هغه عبادت کوو چې د هغې په باره کې دا راځي چې څوک یوه ورځ روجه د الله په لار کې ونیسي بل ورځ موږ د حدیث وایي بلوغ المرام کتاب چې څوک یوه ورځ روجه ونیسي د الله په لار کې څه اجر ورته میلاوي بل ورځ موږ د حدیث وایي پرون اجر یې څه دی اجر یې موږ ذکر کړی او یا کاله په اندازه باندې الله دې د جهنم نه لرې کوي او دا دلالت په دې باندې هم کوي چې ستاسو ذهن ماشاءالله ښه تیز ذهن دی دا خو اسانه مسله ده ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا امام بخاري و مسلم د روایت راوړي دا اویا کالو په فاصلې سره او دا اویا کالو په اندازې سره الله سبحانه وتعالی د دې سړي هغه مخ د جهنم نه لرې کوي دومره فضیلت